فریلانسینګ څه شی دی، آنلاین ارنینګ څنګه کولی شي، یو سکیل ته کم ځای نه زده کولی شي، او که تا سره یو سکیل فعلا موجوده دی هغه سکیل ته کم ځای کې خرڅولی شي. نو چلو شروع یې کړو. السلام علیکم، زه یم محمد ساقب او د ستاسو په خدمت کې حاضر یم. زه ستاسو ته په دې ویډیو کې به فریلانسینګ په حوالې سره یو څو معلومات درکول غواړم. د فریلانسینګ ولکه یو شارټ تعریف وکړلی شي. فریلانسینګ یو داسې طریقه دی چې هغې طریقې کې ته خپل سکیلز خلکو باندې خرڅوي، لکه یو کارپینټر کاریګر یو کلاینټ ته یو شی جوړوي، هغه ریکوایرمنټس مطابق تیاروي. نو فریلانسینګ یو آنلاین کار کوي خلکو ته چې هغه د دې طریقې سره ماته دا لوګو جوړه کړه، دا ماته ویډیو ایډیټ کړه وغیره وغیره. هغې طریقې سره دا ورته یو کار کوي، هغه په بدلې کې بیا ورته پیسې میلاویږي. او ټول نه زیات اهم چیز چې کوم فریلانسینګ کې دی هغه دا دی چې ته په خپل کور کې ناست یې، اینی ټایم اینی وی ته خپل کار کولی شي. نو آفیس جاب، نو ټینشن. دویم پوینټ چې کوم دی هغه دی ته آنلاین پیسې کله ګټلی شي، کله تا سره یو سکیل موجود وي، د سکیلفل پرسن وي چې کله تا سره سکیل وي هغه نه بعد به تا ته خلک وایي چې ماته دا کار وکړه، لوګو جوړه کړه، ماته ویډیو ایډیټ کړه، ماته کوډینګ وکړه، ماته مختلف شیونه دي، هزارو سکیلز دي چې هغه کې خلک آنلاین ارنینګ کوي. نو ټول نه پهله زیات ضروري شی چې کوم دی هغه دی یو سکیل به ته زده کوي، هغه نه بعد به ته خلکو باندې هغه سکیل ولا شیونه خرڅوي. دریم پوینټ چې کوم دی چې یو سکیل ته کم ځای نه زده کولی شي، یو سکیل ته اینی انسټیټیوټ نه هم زده کولی شي. یو انسټیټیوټ وي، هغه نه علاوه یوټیوب از د بیسټ وی لرن اینی سکیل فرام یوټیوب. اینی سکیل کوم یو سکیل د خوښ وي، سکیل چوز کولو دپاره به ته ریسرچ کوي له غوندې کوم شي کې تا انټرسټ دی، یعنی ته هغه کار کولی شي، په ځان باندې مطمئن یې چې ماته دا کار خوند راکوي، ما سره سوټیبل. ټول نه زیات ضروري دا دی چې پوره پورې تا یو سکیل زده نه وي، هغو پورې ته آنلاین ارن کولی مشکل وي. لکه څنګه یو کاریګر وي، یو کارپینټر وي یا نور، نو وګورو خپلې معاشرې کې خپل ارد ګرد څو خلک کار کوي، هغو ته یو سکیل زده وي. موټرسایکلو مستري دي، موټرسایکلو کار ورته زده وي، هغه نه بعد خلک پیسې ورکوي شونه. همداسې ته یې تا دپاره ټول نه پهله یو سکیل زده کول ضروري دی، چې سکیل زده کړې هغه نه بعد به تا ته خلک وایي چې ماته دا کار وکړه. او څلورم پوینټ دا دی چې یو سکیل تا سره پهله موجود دی، هغه به ته څنګه خرڅوي. دپاره مختلف پلیټفارمز دي، لایک فایبر، اپور، ګورو ډاټ کام، فریلانسر ډاټ کام، ډېر پلیټفارمز موجود دي چې هغو باندې تاسو خپل سکیلز خرڅولی شي، خپله پورټفولیو جوړه کړئ، ګیګز وغیره جوړ کړئ، هغه نه بعد به تاسو ته آرډرز میلاوېدل شروع شي. ریسرچ کوئ دې په باره کې، خپل سکیل په باره کې به نور خلکو سره تعلق ساتئ، فیسبوک باندې ګروپس جوین کړئ. خپل فاینانشیل سپورټ کولو دپاره دا شی ډېر ضروري دي، او څه نه څه قدم اخیستل ضروري دي چې یو سړی اوس نه قدم راوالي، سټارټینګ واخلي، نو لږ ټایم بعد به هغه امپروو شي، اخر کار به خپل منزل ته ورسي. خو که ته صرف سوچ کې لګې، وخت ضایع کوې لګې، نو بیا دې نه څه نه کېږي. تھینک یو، الله حافظ.